د یو افغان کډوال هیله چې د جرمني د صدراعظم سره روغبړ وکړي وروسته له هغه پوره شو چې له انګلا مرکل نه د کرسچن دموکرات په یو سیمه ییز کنفرانس کې د استعفا غوښتنه وشوه. الریچ سایور چې ځان له تیرو څلوېښتو کلونو راهیسې د کرسچن دموکرات ګوند غړی بالو میرمن مرکل ته یې وویل مخکې له دې چې هیواد ته لوی تاوان ورسوي له دندې استعفا وکړه. د یو نیکه په صفت زه د نورو په پرتله د خپل هیواد د راتلونکي په هکله ډېر فکر کوم چې لنډه یې درته ووایم. میرمن صدراعظم استعفا وکړه. د کډوالو په هکله ستا د غیر موازي پالیسۍ له امله موږ د داسې یو بار لاندې راوستلي یو چې په نږدې وختونو کې به ورنه خلاص نه شو. د دې غوښتنې سره سم په تالار کې شورماشور جوړ شو، خو یو افغان کډوال غږ وکړ چې غواړي د میرمن مرکل نه مننه وکړي. ادریس د پوښتنو او ځوابونو پر مهال د یو متقاعد معلم او د کرسچن دموکرات ګوند د پلوي لخوا چې د کډوالو سره مرسته کوي معرفي شو. دا تنکی ځوان یوه هیله لري، هغه غوښتل چې میرمن مرکل وګوري او دا هیله یې پوره شوه. میرمن مرکل، زه غواړم چې درنه مننه وکړم. زه ډیر خوشحاله وروسته له دې چې ادریس ویل ډیر خوشحاله دی، هغه له میرمن مرکل نه وغوښتل چې کولی شي ورته لاس ورکړي. میرمن مرکل مسکی شوه او د ادریس او د هغه پلار خواته روانه شوه. ته غواړې چې وایې خوشحاله یې؟ تا ډیره جرمني ژبه زده کړې ده، کله کله جرمني خبرې کوي؟ ښه، د پلار سره جرمني غږېږي؟ دا خو ډیر ښه دی. مور دې هم دلته شته؟ د ژبې پریکټیس ته دوام ورکړه. انګلا مرکل غواړي ځان د څلورمې دورې لپاره د جرمني د صدراعظم په توګه کاندید کړي. د مرکل کرسچن دموکرات ګوند تیر کال سیمه ییزې انتخاباتو کې کمې رایې وګټلې، ځکه چې کډوالو ته د هغې د پرانیستې دروازې پالیسي رایې ورکوونکي سخت په غوسه کړي دي. دا په داسې حال کې ده چې د ایټالیا د کورنیو چارو وزارت وایي د هغو کډوالو شمیر چې د مدیترانې د سمندرګي له لارې ایټالیا ته راځي د تیرو وختونو په پرتله په بېسارې توګه زیات شوي. د کډوالو نړیواله اداره یا IOM وایي د روان میلادي کال له پیل راهیسې تر اوسه پورې 4,618 کډوال اروپا ته په لاره په مدیترانې سمندرګي کې ډوب شوي او له منځه تللي. بریښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن.